بس دا دوکړه جی د وسانو ځوانانو ته صرف دا یو سوال کوم چې بچي د پلار او د مور خبرې ته غوږ کېږي بل هیڅمونه کې پلار او مور تاسو ته خلا راخی د دې پلار او مور عزت کوي او د دې خبرې ته کېږي غوږ پس د ما خامه کتا سو زم یو زیتا نو مخ کې نه تاسو هغه ته وای چې وی دې پلان یې زیتا مونږ روان یو دا سه مکه وای چې تاسو زیتا خبیتا او یاد چیرګړ کوي دشمن دشمن دے خبر بابر بیا ما اڑی دے کہ زما جنازه به اوچته ته چې پردار سره جب د بچی جنازه اوچته وو غوه مې ګمان کوم دا خبره نه وا چې بابر په زمانه مکی کیږي او بیا په داسې انداز مکی کیږي نو غنل چې بابر مړ اوس بابر نشتا بابر دې لګوت وروړي دې لګوت وروړي دې لګوت وروړي دې لګوت وروړي دې زکله دې لګوت ورنور مال کرنٹ راکې ما پوری دې موټر سایکل له ځنه سم راتلې اوسه د تمه ویل مل دا موټر سایکل یا زما مخه نه ډېر کا او یا چې کم دې بيخي د دې کور نه وبا ساده موټر دا خو ما فری دا وره دا زما د غریب بچی دا موټر سایکل اے نشلې درې ځای باندې بدې نه ست دلته دوه وس نه کېد چې دې ته ځان لک کور چولې به دومره وس نه کېد خو په دې به ساده اکثر چولې یا په او دا دا جوړ موټر سایکل دا زما په دې غریبۍ کې غستو او دام پیسے ما بل چند لا خرچ کرے میں بابر با خیر سے پدے کی دغه کی انشاءاللہ دب دی بنے بس کل نو کرے لبزی مزدوری لبزی یاران دوستان سره و ملاوی دا اوس بوس بو ولاڑی دل بس بو پوخ ولاڑی دل تدا او دل پوخ ولاڑی یا به یو کو سادر بده تا کو دے کے جوړن دو دا دا من استعمال نو و دا بابر دے بابر چکر ز تسو جوندے مدا بئی دا بد بابر نہ خیم درمونو دیکھو تاسو دا کور وکاتو دا د بابر دی کور دی ورکوټ اوند کاسه زم بی ورکوټی کمره دا کور هم دومره نه چله پته و لګی چی هغه نه کتم ما دې ته گاډی هم نشی راتلې موټر سایکل باندې یا بس یک پیاده وال ته موټر سایکل ودره پاغه ځکه بیا به سره راخی چی یو نری اوند کې لار دا ورته الله پاک دې رحم وکي پتا سو باندې منګه بس دا غاده چی आवाज هم دل اوچت کو او الله دې کې توس انصاف ملاو شو بابر سم واپس ناراضی